بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم لنی ویډیو لیکچر کې به موږ فزیکل پراپرټي اف الکاینز باندې بحث کوو. فزیکل پراپرټي اف الکاینز زموږ سره کم دي، یو څو پوینټونه دي، په دې باندې بحث کوو. اولی نمبر په دې کې پوینټ دی ایکسپټ اسیټایلین. اسیټایلین ته موږ ایتاین هم وایو. ایتاین زموږ سره فارمولا سټرکچر زموږ سره سی ټریپل بانډ سی ایچ H دا زموږ سره اسیټایلین دی یا ایتاین. دا به زموږ سره څه وي؟ ګارلیک کلر وي. ګارلیک مینز موږ ورته په پښتو کې اوږه وایو، د هغې په کلر کې وي. ادر ممبرز آر کلرلیس پلس اډرلیس. د دې نه علاوه چې څومره نور ممبر دي په دې الکاینز کې دا به کلرلیس هم وي او اډرلیس به هم وي. کلر به هم نه ورکوي او ذایقه به هم نه وي. دریم نمبر پوینټ دا دی چې ایتاین پروپاین بیوټاین. ایتاین دی، پروپاین دی، بیوټاین دی، دا به زموږ سره په ګیس فارم کې وي. او د دې نه علاوه نیکسټ چې کوم دي یعنی د کاربن نمبر 5 نه واخله کاربن نمبر 12 پورې دا به زموږ سره په لیکوډ فارم کې وي. وګورئ دا اوپن الکاین یا دی کلوز الکاین نه یا دی سایکل الکاین نه. او د دې نه چې کوم هایر ریمیز کاربن 13 14 15 دا به زموږ سره څه وي؟ دا به زموږ سره په سالډ فارم کې وي، په آر ټي پی باندې، په روم ټمپریچر پریشر باندې. د دې نه علاوه دریم نمبر پوینټ زموږ سره سره بویلینګ پوینټ، میلټینګ پوینټ، فریزینګ پوینټ. دا به زموږ سره سیواوي د الکاین نه هایر به وي د چا نه؟ د الکین او د الکین. او بله خبره پکې دا ده چې انکریز with increasing carbon number. د دې به میلټینګ پوینټ، د دې به بویلینګ پوینټ، د دې به فریزینګ پوینټ، په دې کې به انکریز راځي. دا به څه کېږي؟ انکریز کېږي چې کله د کاربن نمبر څه کېدو؟ انکریز کېدو. بل زموږ سره د الکاینز چې کوم دي دا نان پولر دي. الکینز، الکینز، الکاین درې واړه نان پولر دي. چې نان پولر دي دا په واټر کې نه سالف کېږي. چې په واټر کې نه سالف کېږي په څه کې به سالف کېږي؟ بټ سالوبل ان بنزین لایک ایتر لایک الکوهل. دا زموږ سره نان پولر دي نو دا به سالف کېږي په نان پولر سالوینټ کې لایک بنزین ایتر اینډ الکوهل کې به سالف کېږي. خو په واټر ولې نه سالف کېږي؟ ځکه چې واټر پولر دی او دا نان پولر دی، ځکه نه سالف کېږي. مور ډینسر دین الکینز او الکیز. دا به درانه وي. څه به وي؟ ډینسر څه ته وي؟ هیوي ته وي، درانو ته وي. دا به څه وي؟ هیوي به وي. د چا نه به هیوي وي؟ د الکین نه او د الکین نه به هیوي وي. او بل زموږ سره slightly lower density than water. خو د واټر نه به ډینسټي سلایټلی کمه وي نو د دې د وجې نه به دا د واټر په سرفیس باندې څه کوي؟ فلوټینګ. ټیک شو؟ ها بیا زموږ سره اسیټایلین دی. ټیک شو؟ دا زموږ سره اسیټایلین دی یا ته موږ ایتاین وایو. د دې ایتاین میلټینګ پوینټ خو پیژنئ که نه؟ هر هغه ټمپریچر چې په کم ټمپریچر باندې زموږ سره یو سالډ میلټ کېږي ولې کېږي هغې ته موږ میلټینګ پوینټ. نو دې میلټینګ پوینټ به څه وي؟ -72 ډګري سینټیګریډ په ډګري سینټیګریډ کې. او بویلینګ پوینټ به څه وي؟ بویلینګ پوینټ څه ته وایي؟ هغه ټمپریچر، هغه پوینټ چې په کوم ټمپریچر په کوم پوینټ باندې زموږ سره یو لیکوډ بویل کېږي مینز ګیس فارم ته ځي. نو دس ټایپ اف ټمپریچر ته به موږ څه وایو؟ دا ټایپ ټمپریچر ته موږ بویلینګ پوینټ وایو یا بویلینګ ټمپریچر به وایو، پرس ته به موږ بویلینګ وایو. نو -84 ډګري سینټیګریډ دی زموږ سره سره دی زموږ سره بویلینګ پوینټ. بیا زموږ سره دا زموږ سره سره دا زموږ سره پروپاین دی. اوس ګورو پروپاین ګورو د دې میلټینګ پوینټ ګورو. د دې میلټینګ پوینټ څومره دی؟ -101 ډګري سینټیګریډ. او زموږ سره د دې بویلینګ پوینټ څومره دی؟ -23 ډګري سینټیګریډ. نو که فرض که موږ وګورو نو په دې بویلینګ پوینټ کې څه ګډوډ دغه راغلی دی، کله انکریز شوی دی، کله سیوا شوی دی او کله کم شوی دی. ټیک شو؟ دا د څه له وجې نه په دې بحث کو. بیا د دې نه علاوه زموږ سره تھرډ ون چې کوم دی، تھرډ ون دا زموږ سره سره 1 بیوټاین سره 1 بیوټاین یا بیوټا 1 این ورته هم وایي. نو د دې میلټینګ پوینټ ګورو. د دې میلټینګ پوینټ دی -126 ډګري سینټیګریډ او بویلینګ پوینټ یې سره بویلینګ پوینټ یې دی بویلینګ پوینټ دی 8 ډګري سینټیګریډ -+8 ډګري سینټیګریډ. ټیک شو؟ ها بیا کمپیریزن به اوس موږ د دې دواړو کو. بیا زموږ سره دی بیوټاین دی
خو 2 بیوټاین دی یا بیوټا 2 یین دی. ګوره دلته ټریپل بانډ په اولنی پوزیشن دی، دلته ټریپل بانډ په منځ کې دی، دلته ټریپل بانډ سایډ ته دی، دلته ټریپل بانډ منځ کې دی. نور په دې کې هم څلور کاربن دي، په دې کې هم څلور کاربن دي، په دې کې هم یو او دوه درې او شپږ هایدروجن په دې کې هم دي او شپږ هایدروجن په دې کې هم دي. نور فارمولې سیم ده، خو د بانډ د ډبل د ټریپل بانډ چې کوم پوزیشن دی پای کې چینج دی. نو سره راځو میلټینګ پوینټ د دې سره -32. نو دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ چې کله زموږ سره ډبل بانډ په منځ کې راشي د دې به میلټینګ پوینټ هم سی وایي او بویلینګ پوینټ به هم سی وایي. دا خبره ذهن کې نوٹ ٹھیک شو. ها نو اوس دې وګورئ چې زموږ سره د دې بویلینګ پوینټ میلټینګ پوینټ چې کوم دی -32 ډیګري سینټیګریډ او بویلینګ پوینټ یې زموږ سره سره 27 ډیګري سینټیګریډ دی. د دې وګوره د دې اټو د دې بره چې کوم 1 بیوټاین دی د دې 8 ډیګري سینټیګریډ او د دې سره 27 دی. وګوره د ټریپل بانډ دومره فرق په دې بویلینګ پوینټ کې او په دې میلټینګ پوینټ کې راوستو. د دې نه علاوه زموږ سره 5 نمبر دی، په دې کې زموږ سره 5 کاربن دي، خو دا ټریپل بانډ چې کوم دی د فرست پوزیشن باندې 1 پینټاین وته هم وي او پینټا 1 این وته هم وي. ٹھیک شو. ټریپل بانډ پکې نه نو د دې میلټینګ پوینټ زموږ سره څومره دی -101 ډیګري سینټیګریډ دی. نه په دې کې ویریشن دی. ګوره دا خبره هم ذهن کې نوٹ کړئ چې زموږ سره په ټریپل بانډ باندې هم ډیفاین کوي چې دا ټریپل بانډ په منځ کې و نو بویلینګ پوینټ میلټینګ پوینټ به ډیفینیټلی سی وای. که فرض کا ټریپل بانډ سایډ ته و بویلینګ پوینټ میلټینګ پوینټ به کم وي. ٹھیک شو. بل امپورټنت خبره پکې سره که فرض کا زموږ سره دا کاربن چې کوم دی دا E1 مینز 2 4 6 8 دې ته موږ E1 وایو، 12 10 14 دې ته موږ E1 وایو چې په 2 باندې پوره ډیوایډ کړي. نو د دې بویلینګ پوینټ به هم سی وایي، میلټینګ پوینټ به هم سی وایي ایز کمپیر ټو دا رسنه که فرض کا زموږ سره سوي زموږ سره په دې کې دغه وګورئ ته وګورئ په میلټینګ پوینټ کې دلته زموږ سره میلټینګ پوینټ د چا سی وایي د دغه سی وایي. دلته وګورئ زموږ سره د بیوټاین چې کوم دی دلته زموږ سره سیواله خو کم بیوټاین چې کم کې ټریپل بانډ په منځ کې دی. اوس وګورئ د 1 پینټاین یا پینټا 1 این چې کوم میلټینګ پوینټ دی هغه زموږ سره 101 ډیګري سینټیګریډ دی او بویلینګ پوینټ یې زموږ سره څومره دی؟ بویلینګ پوینټ یې زموږ سره 40 ډیګري سینټیګریډ دی. یعنی بویلینګ پوینټ کې زموږ سره انکریز راځي. ګوره یو ریګولر انکریز دلته راځي خو په بویلینګ پوینټ کې خو د میلټینګ پوینټ کې لږ ویریشن دی. دلته -82 دی، دلته 101، دلته سیواله دلته کم دی، دلته ښه کم دی، بیا دلته سیوا شوی دی، دلته بیرته کم شوی دی. نو په دې میلټینګ پوینټ کې ایریګولیریټي راغلی. دا ایریګولیریټي د څه د وجې نه راغلی ده؟ ما تاسو ته خبره وکړه چې د ټریپل بانډ چې کوم پوزیشن دی په هغه پوزیشن کې چینج راغلی. بیا لاست نمبر زموږ سره بیا پکې 5 کاربن دي خو دا ټریپل بانډ په منځ کې راغلی دی. مینز زموږ سره دا کم پینټاین دی، دا زموږ سره 2 پینټاین دی. ٹھیک شو. 2 پینټاین وته وي یا ورته وي پینټ 2 این وته وي. سو ته 2 پینټاین یا پینټ 2 این. د دې کمپاوند میلټینګ پوینټ زموږ سره سره 90 دی. نو ګورئ دا ټریپل بانډ منځ ته لاړو نو چې منځ ته لاړو بویلینګ پوینټ یې سیوا شو 90 شو او د دې 55 ډیګري سینټیګریډ چې کوم دی دا -90 ډیګري سینټیګریډ دی میلټینګ پوینټ دی او بویلینګ پوینټ یې زموږ سره سره بویلینګ پوینټ یې زموږ سره دی 55 ډیګري سینټیګریډ. نو دا زموږ سره وو فزیکل پراپرټي اف الکاینز. په دې فزیکل پراپرټي اف الکاینز کې دا ویریشن ولې دي دا خبره ذهن کې نوٹ کړئ. که هغه الکینز دی او که الکاینز دی د دوه وجو د وجې نه بلکې د درې وجو نه په دې کې ویریشن وي. یو نمبر پوینټ دا دی که فرض کا دا کم دغه چې وو کمپاوند چې وو دا په سټریټ فارم کې وو خو کاربن پکې سو سلور اسی مثال. بل یو کمپاوند په هغه کې هم سلور کاربن خو په برانچ کې وو نو د سټریټ چې کوم بویلینګ پوینټ میلټینګ پوینټ دا بس وای اس کمپیر ټو برانچ. یو خبره. دویم نمبر خبره ده نه که فرض کا زموږ سره دا ډبل بانډ یا ټریپل بانډ په سایډ کې وو د دې بویلینګ میلټینګ پوینټ به کم وي او که فرض کا دا ډبل بانډ ټریپل بانډ دا په منځ کې وو نو د دې بویلینګ پوینټ به سیوایي. نو پوزیشن اف ډبل بانډ باندې هم ډیفاین کوي او د دې نه علاوه په E1 نمبر باندې به هم ډیفاین کوي. لکه فار ایگزامپل زموږ سره کاربن په یو ځای کې 7 او په بل ځای کې زموږ سره کاربن 6 نو 7 او 6 دا E1 دی نو د E1 او د دې په دغه کې به هم ډیفینیټلی ویریشن وي. لکه دی خو ګورئ دلته زموږ سره سری کاربن سلوري، دلته زموږ سره کاربن سودي 5 دی. نو په کار دا وی چې کاربن 4 چې کم دی د دې میلټینګ پوینټ کم دی کم وي خو دلته سیواله ولې سیواله ځکه چې E1 نمبر ما تاسو دا خبر وکړه
چې زموږ سره کوم E1 نمبر دی او په دې کې بیا بانډ په منځ کې راغلی وو او یا ټریپل بانډ یا ډبل بانډ نو د دې به بیا زموږ سره سوي د دې E1 نمبر چې کوم میلټینګ پوینټ دی دا به سوي وای د دې درې څلور ریزن د وجې نه په دې کې ویریشن دی دا زموږ سره فزیکل پراپرټي اف الکاینز